Hello, the true Zwan singer Chelly Arab do bake the Mazukle. Ah, Zwan Ullah singer Chelly Hey, tick tack. How the true Zwan Bilkul Tikiama, Tamata the way do bake Mazid Ukleokana. Yara Zwan Ullah do bake Udere Mazid is a cause do better alama will netam chubis gain table tizikana. A Khashta Maziba kum tick tocky bajurum, Karus garfuzasim nakum. زان لغر شي چې دومره مزید نومام بوزه کنا اکه بود نتلم نو زما اوستا بیا دوستی ختمه نم مر زوان ولیا تا او بز سپیشل دل ترا غواړه مطاله خو می وی زما قسته بس د اتوار پورز بر روان شینو او منم دې تروز بیا منم دې زوان ولیا تا له ما د خوشالي خبره وکړه او ته خپه شوې نمرا یار دو میں کیوں خلق انگلش وی ماتا خو انگلش ہم نرازی سا خلق عربی وی ماتا خو عربی ہم نرازی ایس خبر نشتا زوان اللہ تعالی بزدل تا سپیشل ترجمان گور مغی بتا تا ہوئی چی دی کس تا تسویل چی تبی اسا وطوی آقا کس تا بتوی او آقا با آقا عربی تا یا انگلشی تا ہوئی یار منم دی دا ترور زوی بسوس دعا کوا چی دا اتوار زر راشی زوان ولیا بچی دا خوشاله ولی بابا را رواني توار ته بز دو بیت زما ز شکر دی چې ته دو بیت زی دلته خو دی دومره چرګی پټی کړی دی ور ورس خلکو نه چرګی پټی کې تا وانی مزور کو حزا بابا ز ور زم لګ مور سره هم خبرې کوما چې مور هم خبره کم زوان ولیا بچی دا نن ولی خوشاله موري زبر را رواني توار ته دو بیل زما خواب بچی سنگا بازی مور پا جس کی بازما بچی دا جس سنگئی یا سادا مور راو چی تالی زدی کمپیوٹر کیو خیم چی جس سنگئی مور دیتا و گورا دیتا جس بئی یا بچی دا خسم چمچورا کی دا یا را مور سخت ساده ای همور دیتا مو گورا دا هیلیکاپٹر دی بچی دا خسم الوتون کی دم دی مور تا ته زنور سے نخی مانی تا خود دین اگب جوڑ کو دا تروری زوی سخر وقتی لی دا اتوار رز دا بس نن با در روانی گم لس بچی دا سی دا زوان ولیا چی کل دو بی تا رو رسی گی ایرپورت تا نما تا یو میس جو کہا چی زبی آدر شم او دو بی ایرپورت نا دی زان سر راولم بابا بس پانی دنیا دا طول بد دی دنیا نزو او زبا کنن دو بی تسم بابا بس خدای په امانی به در سره وکما زوان ولیا بچی جاړې ولی بابا د دې کلیوالو چرګو پسې خپه یم هغه چرګې به م وایي چې زموږ دوست لاړ رانه بې غیرته هغې به داسې نه وایي چې دوست هم لاړ هغې به وایي چې غل لاړو حزا بابا ززم او دا بیکم ځان سره وړم کاکا ایرپورټ ته می ورساوه الکه زوان ولیا بچی په ایرپورټ کې سکه کاکا دوبه ته زما کنه مړه ها لکه مسافری کې بچی کاکا مسافری نه کومه یا شی به کومه زما د ترور زوی دی هغه ما ته ویل چې یخه یې سي لګې دل یو مزي وي بچی دا بتا ته هغه سی ډوزی وشتلې ګوره دوبه ته مزه زما مالا زما بچه بستا خو خزخو با کسو نشم ویلی حزا کاکا یو دوز خورات اولا کنه ما زان لغرشی اطال ولی زو دوزن خارم چی تای بزو دوزی اولا ما کاکا دوزن خورات دوم را نخ کاری و خیرات ما را تا ضرور کاری زان لغرشی خیراتی خودتا ما تخ کاری دیر غط خیرات ما ری تا نم مالا کاکا زخوار و رس چرگان خورما ماشاءالله بچی پاپتا کی سو چرگان خوری بچی سو می رونی ول کاکا بچی پا خبر دی پوی نشوما مطلب می دادی چی زر ورس چرگان خورما خود آغی وجه دادا چی زد چرگو غلیم نزکا گوش دا چرگو غل ایرپورت رو رسیدو ستاسو بیگ اس من چکن استاسو بیگ که چی دی دری چرگی وی نو دا چرگی دا چا دی دا می دا کلی نه را پټی کړی دی او زما پکا دا یقین نه چې پلار به می تاوان ور کوي حزه سعید غازه جست ور زما بیٹا تم دوبئی جا رہے ہو
زما څومره خیال دې ما ته وای چې ته دوبه ته جارو خلو د پاره چاچا مجھے دوبئی جو ہے وہ جارو دپار اتلل نہیں کرنا ہے مجھے مزے اور عیش کرنے کے لیے اتلل کرنا ہے بیٹا کیا تمہارا دوبئی میں جو ہے رشتہ دار ہے نمڑا مات سوک پاکستان کی رشتہ نہ راکی نو دوبئی کی بیس راکی او پاگل میں نے رشتے کی بات نہیں کی میں نے رشتہ دار کی بات کی بیٹا تم پاکستان میں شہر میں رہتے ہو نہیں میں اپنے بابا کی ساتھ جو ہے اسے دل کرتا ہوں شہر کی ساتھ نہیں ارے بیٹا میں بول رہا ہوں کہ آپ شہر سے ہو یا گاؤں سے گاؤں زندہ باد کیونکہ گاؤں میں جو ہے ہم چرگے جو ہے پٹاول کرتے ہیں لگتا خود بے رہو رسیدہ او پخیر زوان اللہ خیرات مارا پخیر تخم مبارک شی خیرات مارا پخیر راغ لی زوان اللہ دا دوبے دا علاقہ دا خودیر کولی زیدے کنا مڑا پول دا یا شی زندگی تیرے خبر بشی چی اپتا تیرا کی خواب دا ٹرین والال دے آو کنا زوان اللہ پا دے کی باوز تا بوزما بس دا ترورے زوی خمزی کے مڑا کاچی او کال مخ کی راستے ہونا دیر خبر مگا ورازا یو زن کو ٹرین کی کی نکنا علاقہ زوانو لا نور سکی سی دی مارا کی سو تا پوز بوز دینا بات کے بچے دے دو بے کی چیزو سا یا شیو کما سر what you need زان لگر کشی وٹ کٹ دی پریک دا خدا را تو ہے چی دا لپٹا دی وزن دا چولی you not understand what you are saying سنگ مطلب سونگ را تو آیا نو اس بدر دا سونگ ہوئے میز غم مکوا زپزان ناس کوم کلی انداز کوم زرو نا تختو ما پیو خندے دو بیبو بیبو you are crazy yes yes نور سے ہونے بوئے گا ما yes yes خوراجی کنا زوانو لیا زمان گاڑی ہو گورا بچے زوز مالدارا شوی مالدارا شوی کسینگا زوانو لیا زان لگر چی زان نرا تا خان مجھوڑو کلی کی بخیراتونو پسی گرزی دے اوز دل تا زان نخان جوڑے دارا تو ہے چی چر تا دی روان کرے ما زوانو لیا یو سپیشل اٹل تا دی بوزم چی یادگاری ساتے علاقت خودیر مالدار شوی خال تا خودیر کن جوس وی کلی که با دی دلس والا جوس نراخستو بس رازا زوان اولا دی اوتل تا وردن نکیگو زوان اولا دارا تو ہے چی سشی در تارا واخلم دا ترو ریزوی دا زمان شاعت چی کم جینی دا دارا واخلا زوان لغر شیز دا سیوی ما چی سخری یو پلیر چولی را وقت نو یو سلور روٹه پاکل دیز را چولی مولی نی دیز را برگری و چرگانی را تو ایسا خوری را وقت